Da, în zărde. Tutan bea de idee la cadabara, pe las la nadaga chie. E al ce cu din mână chiar rapidă. Al ce cu bazar chiar. Assalamu alaikum, sin da se de ce da garmea ce am de morjane ratăuileu ce zma la pară baluce raude. No, și-a păcat la mi telefonul oricare de. Mâle terasă blar bus și zgai balce pe da cu de dă pe intizare am da sat baza angorohram. Dar uite. Adi kisi de dva kisam angur de yo da de yo aga de. Numun ya no zma de khas na de za. Ai tarum de khana ki da sa shabakat razi za ba sharbat jor kam. Yak sharbat garmi de raziata da. Saki vaist. Saki vai zma po ustazik. Ta kusur sharbat mi jor ki. Pa payajam ka na pa payajam. Da mi pa khpa lasta de jor ki. Ano wiz shabakat sirali abaz bia ba روان سوچیر الچه الچه راو سارو سیده سارو وست دفخو برا پوسه سارو تای شربت وچه ماب شیده ماب شیده تا وچه وان کی که نکی ای چنگ درون شربت دی وان کهیه سم جور سوید سارو وای سم شربت چی جور کرده دی ایسا شربت با سارو وشی ایسا با زو وشم نور با شبکت لپریش دوم اور کالی کالی بم بدر کم تور کالی بوا گونم بس بیا براواز سارو تا دا چه سارو تا ولی خوابه دای وز دا خوابه را پورتا سوی ای بار داش موش پشی دا خوارکی پی وستر گبا نولون داد دا چه خوش کلا دا پشی اقا پال خوش بولا دستر گا چه خوش کلا دا ما پشی دا دا تار خوش کلا یا ما خوش کلا پل خوش با باشا یوات والا باشی جی اگا پل خوش والا بون دا توچه شا دا طول اول وارا دا شربت وچ این پا خفر لاش دا لجوار کی سو سین دا سده چی شبکت دا دی راوار سید نسته که دا غیت جور کرده اشتیا با بزیه و سوکا سوکا ایزاکو دا غدی خبره داده چې مور ته ویل دي چې هل چې بر ال راولې نن به شت زای بل چې را پیدا کړي او نن مور نظر ته کړی دي چې هل چې بر راولې شبکت نیوس بیا یې خوندور زای هل چې خوندور هل چې بر پیدا کړي ها کنه ولې بیا به د بازار ول راوا خوځ داد یل چې دا ملکیارو کلی دی باغونه دی دا کلی نو دا شبکت اخپل کلی شبکت ایس پا مسابری که بیادی دیر یادیش کد؟ بس بس پا مخته شا دی یو خوارکه نو بس پا کال کی یو اختر بل اختر رازی اغیی نیو لس فریزی بس بیا برده پا کراچه کی نو روانی و علوچه پیدا کهو و ماشالله دا کلی سین دیر خوندور دی دی سیرتن درخت دی ای سیرتن درخت دی خوندور سین دی ماشالله زما مورجانې د یوه میاشت راته وایي وایي الوچې راله راوړه نن یې راته ویلی چې ویډیو خدای ښه جوړې چې مور خو جنت دی مور خو سکون دی مور خو دوا ده او درته دا الوچې ماله نسې راوړې نو مال یې وده نن یې خامخا دله راوړم شفقت دا دی راسره دی انشاءالله ښه خوندورې الوچې پیدا کړم نه کې پیدا بیا د بازار سره ولاړم څه به کوې وز دادی په مانده کې روان یم ماشاءالله ډیر خوندور سینم دی دې سیرتم درخت دی هغه سیرتم دی هغه نو بیا مخ ته راځي شبکه د کوم ځای دی دا جګدا دا جګدا دا هغه شلې ته چی شوي دا جګدا شلا دا تاسو ګورئ دلی ال چی استا ال چو باکس ته دلی یا ګس یو درخت استا په باکس یا نسته دا زموږ د قسمت اصل چیل انست او بر روانې دي درته ډیر خوندوري او بده توجه وګورم شفقت کللې دي سړی راغو
دا په داسې کې اوبر ازي بیا ما په خیال شي با هول ازي هغه لور نه ورته تعریف وکړو دا موږ ډیر ښه خدمت وکړي چې موږ سره وکړي ای بل چې شو شربت شربت می وڅي انا وز دی راځي بیا چکر راکی خوندور سین به موږ وینې دي او کوټه ماشاالله ډیر ښه خوند کی دا درخت ډیر ښه خوند کی دا کومې درختی شبکه دا صبر درخت دي ما نو می زاو ما زده ایم پر کتی هغه دې سم نه میرا واخ او عارف ته نوې مالی الچې برا پیدا کړې الچې به مخه مخه پیدا کړې الچې به که خدای کوس کړه برزا و به ګورو کولې خو دغه ها ټیک د بیا وای وای وس ګرمې د الچو سیزم لاړې ته وس راته وای راسه مخ تک شي و زادی په موټر کې ناشتی او د ملک عارف افغان سره دی وای وای وطن خوش سوی دی چې شورت وای الوچی خو نسته کې خو بیا هم کوشش وکړو چې موږ پیدا کړی اګه نس یې پیدا بیا په بازار کې واخلم مسله ده ماشاالله سینه ښه کوله دا د کاریز وبره روانه دا د کاریز وب ما د خیال د کاریز وب شه عارف کوله نه دی په خبره الچی چی دی دی الچی در معلوم دی یا دغه باکس شېستا یا او ما شبکات دی خوشک وطن لرالو الچی ادلی خالی انګور باغونه دی دا انګور سیب دی بلچی بس انګور سیب دی الچی خیر د مېربان دی دا ماشاالله د سیر ته ترخته دی دا کوم شاله ده دا شاله چې د خاص د چګدې روړ دی شاله د چګدې روړ دی بیا وراله کاریز ده د کاریز سره بیا برته سال ډیر زایل دارو شه ماشاالله خوندور سینې دی ملک عارف دا دی راور سهولو ډیر یا خوام د عارف اوس چیرې زه تر ازا وای د لی نه ور دی د لی خو یو دا ټریکټر مې لفه مخ خرابل دا صبر درخ هیڅ دې چم نه د لیم به ډیر صبر درخ کې لګیدل تو ته کوم دی دا د یاری په افغان وای ته تا نو خره ته تا بیا دی دی لکه ډبره په لاس لانه دغه کې هغه ماری په کې دا ولی عارف دا چم کې کلک ته تا ته ودر وای ته تا نو خره انزر ته ښکاره کړی دا کیمرا کراو دا انزر دی وینس نیمه تواخل نیمه بزواخل کونده وره زای کاله دا جدید از دې څخه زای دی ته در زړه ښکاره دا بیا چی شکرل سی دا جواری دې زما ته دا ای دې جواری شو دا جواری دې ځې کړه په شی ما په لري پراکټ بس اې دې ما تاسو خلک ګل نه کی وای ځوړې وای دغه باخ می ګډه را وکړې ال چې نست کی د لګه سال چې ستاله نه ماس پالتور دا به انګور دی دا چشتي ملکاري په افغان شه ماشاالله ماشاالله دا تور انزر دی دې ته تور انزر وای راغلی پال چول سیم خرو انزر دیم دی انزر مړی بیا دې شي ستا انزر درځي هغه بیا چی شي سړی مسه دا بیا سترنګ نه ال چیستا چیر دی ال چی راس راشا چیر دی وس کار وس لال چی را پیدا کی چیر دی ها زور په خیر دا غزوان بل چی را پیدا کی جوړ بخیر ستړی مې څنګه شې الچو کار وس ان شاء الله کیج دی وستا چیر دی الچې دا ته نه دی معلوم غایج نه کچشت دلی الچې ستا یا الچې نست او وای کار خراب س الچې نست کما د ته شرک ها دا دا وچلا سی دا دا تور تک تور پاخه جی او ای لاس څنګه په وینس لا کوینی دی دی یو خلک
ce știi? Ia, ia, halbăze. Bă, sunt halbăză. Să bădă, triul. Ara meu a chistau cu alții nechim al mirii. Zma bă, chiar alții a jărdalu, dar alții o să zân hătăm să uite. Hă, beau bazar la ulaș să mă abia halbă, să păcă. Și ai jărdalu de? Aia în gură îmi dai. Mașa. Da, n-a ordei. Maia. Da, ce știi ce-a păcat? Ăla că da, acum la ne-a urmă. Da, nici ce știi. Da, ce știi? Așa. Da, în zărdi, tor, tor, în zărdi. Da, o cră, da, o lece hoși. Te o cră. Da. Da, da, da. Oada, oada, îi dau. Sam și. Animei matara. Da, așa, pur, da. Da, nu? Pandavor, da. Da, bă, da, stă. Avec que tu chiches tu sais là les chiches qui le dit quand avec là voilà là c'est là que bad de dire là خاور ما بدي اقول استنن چیز دی مخبر انده اور کچھ بان تیمور ها تیمور شات ای داغا ستا کھول دا خور اش شبکات ای الچیو خودیم نہ کرا پیدا الچیو کو بازار کی ور ش او داغا افغان دی افغان الچی خیر الچو کار نس و تیارام سول د ماشام تیم دی بزدلی ناشته د داسین څخه خوند اخلو ماشالله سمره خوندور سین دی دا سین خبره خوند کی د ما سره کنه ډیر زیات خوند سره ښه قام خا ډیر خلای دی چې مثال لغه پتا باندې سوزل کیږي نه دی ټیک نو باز یا ته بګزاو دلی ډیر ښه خوند وکي و تا کې مې ډیر ښه ټیم تیر څل نو وس روانېږي دا په کله جوړو زما دا کار خو سول الچو ده الچی چیر وې شبکه ده چیر پیدا مستان لیو دا باخ انځر احمد پرزې جوړو دی دا چو پرزی باندې دی انځر انځر په بس پوړو مې بس دایم سي دی انځر الچی نست سیزن ختم سول دیو د بازار سول واخو وزاري دا کار وس ویلاګ مو ختم کو تیار سول